ارمان چې هغه اسان موږ ما کړي ارمان چې هغه یو سور پټۍ ما د الله په لار کې لګولې وي نن چې هغه ټول ځمکه قربانول غواړي واغ نه قرباني ارمان چې هغه معمولی وخت د الله د دین دپاره ورکړی وی ارمان چې ما هغه بچي د الله د دین دپاره وقف کړی وی ارمان چې ما هغه بچو ته دین ښویلی وی ارمان چې ما په دې دین کې ځان خاورې کړی وی په باغ ورځ د ارمانونه به فایده در کړي د کومې دنیا دپاره چې نن ته د الله نه غافل یې د کومې دنیا دپاره چې تا نن د الله دین ته شا کړې ده د کومو بچو دپاره چې تا دینداري پرېښودې ده د کومې ښځې دپاره چې تا دینداري پرېښودې ده د کوم مور پلار دپاره چې تا د الله دین ته شا کړې ده دا ټول هر څه د قیامت په ورځ به ته ارمان کوې چې دا زه ورکړم او قرباني یې کړم چې د جهنم نه به بچ شم خو بچکې دې پیدا شي او ځکه یو حدیث کې دام راځي دا حدیث امام بخاري راوړی بل ځای کې وإن الله يقول لأهون أهل النار عذابا فجهنم کی چې ټول د چا کمزور عذاب قیامت ورځ به الله هغه سړي ته دا وایي لو ان لك ما في الارض من شيء كنت تفتدي به کچرتا دنیا کی چې سدي دتا سره وي او په اخرت کې تب قربان کړي او یا الله نعم ولي من قربان ولا الله توي فقد سالتك ما هو اهون من هذا وانت في صلب ادم الا تشرك بي فابيت الا الشرك ما كان ډیره ول خبره غوښتلې او ته په هغه وخت کې د خپل پلار ادم علی السلام په شا کې دي ځنه ما دا غوښتلې چې ما سره به شرک نه کوي خو تا هم اک شرک ما سره کړی دی ول خبره اشاره هغه لوست کی چې الله قرآن کې ذکر کړی دی واذ اخذ ربک من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کو په هغه ټیم الله د هغه د ټولو بچو نه دا لوز اخیستی و چې زه ستاسو رب یم که نه یم ټولو درته ویلي وي چې زموږ رب یې الله به دې جهنمي ته وایي وایي دلته وړه خبره مې درنه غوښتلې وه چې صرف زما بندګي کوه خو تا خو زما بندګي نه دي کړې نن چې ارمان کې د ارمان الله قرآن کې هم ذکر کړی دی په سورة الزمر کې شتي ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جمیعا ومثله معه الله وایي که چېرته د کافرانو سره وې هغه څه چې په دې ځمکه کې دي او د دې ظالمانو سره ظالمان یعنې جهنمیان صرف دغه سره چې په ځمکه کې دي ومثله معه او د هغې په شان نور لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة نو دا هر څه دوی قرباني خو چې د قیامت د بد عذابونو نه بچ خو دا قرباني قبلیږي قبلیږي دا قرباني نه قبلیږي امام بخاری دا حدیث ویل راوړی تا ته دا وایي وایي ای انسانه الله دې نه لږ څه غوښتلي دي اوس وکړه قیامت په ورځ به ته ډېر څه قربانول غواړي خو هغه دروی نه قبلیږي استاد الله څه ویلي دي وایي زما بندګي کوه داسې ګران کار دی وایي شرک مه کوه ښه واضح دې ته ویلي دي مونځ کوه اودس کوه روجې نیسه زکات ورکوه حج او عمره کوه ذکر او اذکار کوه علم کوه نور چې کوم عبادتونه هغه دې ته غورې دي د آخرت سختو ته وګوره دې عبادتونو ته وګوره هېڅ هم نه دي ګورې هېڅ هم نه دي د قیامت پر ورځ به لوی ارمان وکړي لوی ارمان